شاعرانو ډېر ښکلي ښکلي کلامونه وویل د نن ورځې مناسبت سره. موږ خو یو غزل راوړی دی، نور خو هېڅ شی نشته. غزل عرضه: زیب چې پیدا کړي په بدن کې د الفت حرارت، زیب چې پیدا کړي په بدن کې د الفت حرارت، سترګې بخشي زړه ته بېواره د حسرت حرارت. پیړیو پورې لوګېږي د نسلونو غوښې، کاشر صاحب، پیړیو پورې لوګېږي د نسلونو غوښې، چا چې زغملی وي په ژوند دا دعوت حرارت. له خولو شپې هم لوند چپړ یې ساه اخیستی نه شي، له خولو شپې هم لوند چپړ یې ساه اخیستی نه شي، مزدوره ورځې دومره واخلې د محنت حرارت. د بل په سر د نیمګورتیا تندر مې یاد کې راشي، د بل په سر د نیمګورتیا تندر مې یاد کې راشي، چې لاس تړاک یې کړم محسوس کړم د حاجت حرارت. چې د ذات سین کې د احساس تقاضې کل کرنګ شي، چې د ذات سین کې د احساس تقاضې کل کرنګ شي، د یارۍ نمر قدرتي راوړي د خجلت حرارت. د رشتو کور کې سرې لمبې د حسد ژبې وهي، صدر صاحب، د رشتو کور کې سرې لمبې د حسد ژبې وهي، د شر لوګی جوړوي خار کې د نفرت حرارت. د رشتو کور کې سرې لمبې د حسد ژبې وهي، د شر لوګی جوړوي خار کې د نفرت حرارت. سیرای صاحب اخري شعر ده: شعر کې الماسه شونډې منډې زلفې مې شی لیکه، شعر کې الماسه شونډې منډې زلفې مې شی لیکه، خلک پوهیږي چې په دغه حرارت حرارت. مهرباني. مننه. دا الماس ګلوټي والو چې ډېر سنجیده غزل یې وویلی، ډېر ښکلي ویلی وکړه، مننه. مدح د مینې چیړه، مدح د مینې چیړه، درد د مظلوم غږ د ښکلا. مدح د مینې چیړه، درد د مظلوم غږ د ښکلا، رڼا رڼا د چې له شعر اشارات سي خواره. مننه. زه بیا یو کښلي ملګري خواږه شاعر ته سوال کوو، غني خان آیات خیل ته، چې هغه موږ ته د خپل خیال کښلي ملغلرې وړاندې کړي. معزوز مو ظهیر شاه صاحب د تاسو ټولو شاعرانو د لرې راتلونکو، اول خو ظهیر شاه صاحب په دې مشکور یو چې دا ټولنه جوړه کړه، دا سره یو ځای کړو، خو ډېر وخت وسلی چې داسې نشیز یا داسې هغه مه نه ده کړی. موږ جذبه ورسره زیاته اصله انشاءالله دې نه بیا دی کیدای شي زه چېږدم. ډېر لرې لرې شاعران راغلي دي، احسان صاحب دو، عبدالوحید صاحب دو، دا الله دې دو ته بدلې ورکړي. زه د ازادۍ ورځې په نسبت سره یو نظم، ملي نظم ده، هغه ته وایم، بیا به یو غزل پسې ووایي. نظم عنوان ده وطنه. مولا جوړ کړی د سرو ګلو چمن وطنه، د تهمت داغ د لګي مشه په لمن وطنه، سرد مولا جوړ کړی د سرو ګلو چمن وطنه، د تهمت داغ د لګي مشه په لمن وطنه، سر د له فخر نه اوچت د هر یو تن وطنه، مونږ یې پرېږدو کله چې څوک وي ستا دشمن وطنه، او ستا د اوچتو دنګو غرونو شم قربان وطنه، په تا به سر ورکړم، په تا به سر ورکوم دا مې د ارمان وطنه. دلته کې ستا په سر غازیان او شهیدان پراته دي، دلته جینا او د اقبال غوندې ځوانان پراته دي، په تا یې سر ورکړی داسې سربازان پراته دي، په مزارونو یې دلی دلی ګلان پراته دي، د هزارها دښمنو توان لري یو ځوان وطنه، د هزارها دښمنو توان لري یو ځوان وطنه، ورکوي سر مدام په شمع پتنګان وطنه. په پاکه خاوره د دشمن به یو قدم پرې نږدو، دشمن د لاسه په مسلم به یو ستم پرې نږدو، دا مو وعده ده چې دښمن به په قسم پرې نږدو، له خپل وجود کې به تر هغه پورې دم پرې نږدو، اوچت دی اوسه مینارونه تر اسمان وطنه، نام دی اوچت اوسه زمونږ پاکستان وطنه.
مهرباني جی د ناموس ناوې د هر چانه په پرده اوسېتل څوک چې یې مخ ګوري هغه د هم خفه اوسېتل دشمن په کور د سحر نشي چې پرې شپه اوسېتل ډکه زموږ د لال ګوهر نه خزانه اوسېتل د سرو ګلونو یې څه ښکلی ګلستان وطنه په تا میین یو مونږ ستا یو بلبلان وطنه د سرو ګلونو یې څه ښکلی ګلستان وطنه په تا میین یو مونږ ستا یو بلبلان وطنه څوک چې په مونږ باندې یرغل کړي ترې یریږو کله څوک چې په مخه مو راځي ترې په شا کېږو کله دښمن په جیل او په قبضه کې حصارېږو کله بیدار به اوسو همیشه مونږ اوده کېږو کله بهار دې تل وي دلته نه دې وي خزان وطنه دمې دعا چې خفه نه شي بوراګان وطنه دا شاړې ځمکې په محنت آبادولی شو مونږ پکې غلې او خیمېوې پیدا کولی شو مونږ چې پکې لار نه وي په هغه غر ختلی شو مونږ سم له هر چا سره اوږه په اوږه تللی شو مونږ زه حیات خیل غني اړیان یم په ځان وطنه اوچت په هر ځای به دې کړم نام و نشان وطنه